دادرا سما پکور باندې څنګه راځي وته دي ټول د ماځي فسره کې دي دا پکو وسر په باندې یو غټ خاندان د رښتې جوړو کوشش کړي دي روغ موایا منصور ټول خاندان بیجنه نو پستا خاندان دا ټمه قبولول شي او لسته دې ټمه نه خپل غزه جوړول شي کپدیش وکړه او تا مال هغه چې نه ولګا نه تا کور بس زبدا دنیا پرې تم دا دنیا دا ملا چاچی زمان زمان جانا انجو دا کرده دا شما کرده بازار دا تا دو مال کرده بازار دا کرده که زمان دمینی خسو زمان دا نپده قبله نشی ایل اقار خان بابا مال پا خپل خور که دا نوکر اونگی که زیرا دا خو زمان دا سر نده حیالو پتا ملت کوئی دی خانانو دمی سر واده کول او طلاق ورکول دا دیر زول دت دی دا زما عزت زما غیرت تا زما پختو دا او زما عزت تا زما غیرت تا چی سوک پا با دستر کو گوری دا ستر جبا جنو بازم با ما خیلی بلی ناپا که جب بانده دا پاک بنا پا کمانا مچی دا بد مقبو که یا پی سو پارا نگلی گی دا این منی سرس تعلق تے ورا سمندریا منصوری یواز یو نه غاړي ا دما په شان ته روړ لګي اے غم نکلم ملنګ یارا سکما ز کبن یارا کومار کومار کات کوي اے لونګ لونګ یارا ډیر می ارمان کړه ده ستاند ستر ګنګ یارا غم نکلم ملنګ
بیرته واپس کولا ولی مور له بولا ته ته مینه ته کوما دایو پنجرلا مستانی سال ته لکه ته توتیانو دی توتیانو اے جارما ترا دې دینا دې نشي سکلي شي جليبي شي خندي دي شي خور دې دینا الوتي نشي نشي الوتي او اے جني خان چې سوې زما بالکل دولت خان دے اوے دولت دیر پو ماگران دے سنگا شیان ماما کرسوا ماما گڑاوا ان دیر پیزت چون دیر کڑے دے دولت کاکا ستا زمینت کو داس عزت سو تعلم دو وقت و قیمش دکول دولتیا داجی نیمی دیر خوخشو پل جب اپنی زبا بیار آزم احتیاط کو بچے احتیاط ہوگا سستا انتظار کو ٹھیک تھا
چرته سهار نه ور پسې ګرځم را ګرځم هغه دی ولاړ دی کله خاندي او کله موسکی شي ماته په کم مرض اخته شوی دی. اے منصور خانا را ویښ دا په کوم سوجونو کې تلې یار؟ او هو یا صبر ته مې کرام چې کله نه مې لیدلې ده یقین په خدای چې خوبونه مې آرام شوي دي. منصور خان هغه ډمه یادې؟ او هو یا کم از کم ته خو ورته ډمه مه وایه خو مرض یې اخته کړی م یار اوس یې په علاج نه پوهېږم. هغه ډمه خفه نه شي غلط شوم یار خو م هغه ستا علاج کولی شي هغه. او هو یا ستا عمده خبرې خو ما خفه کوي داسې کار وکړه زه م راوه چې لاړ شو چې چېرته د تلو پروګرام جوړ کړو زه چې ځو تسیز نه یو بلی بل خوونه پوری ده چا خورو ده چا لونو خوو سیه و دمی ما خوما تا تدم نخکاری زکا چستا وخ یو سوی او زلد بل سوی نن زما والا نه ورسو خود ننده بس پا زما پا مخبانی وخ کی نی خانو بیا زستا ولی نیتا مجدنی زکا خوزو یعنی آغا زکا چه زمین زد او زمان غیرت با پڑ شی او زمان یو اڈم اپا دیشم و خیر تما نمی ریگا زبد انسان نیم او ترو سب موری می چا تا بد نیدی گتی زکا چه زد خان بادر زوی منم چې تړې خو انسان ته نه بل بل نه بل خو بربادي بربادي زما په قسمت لیکلې ده ستاره دی جنا او ستاره دی اوس په مرمیږي چې ستاره بازار باندې خو چې ته نن تر هغه لسی سیم نه پیژنې ولی
لیوانی شو سر پیسی ام نبیجنی پیسی خوراندم بیجنی رانده سن پارا امون افرا اڈو کی مشمار او کمار اصلا حساب کتاب شروع کنا تاوانی باشی تاوانی سو مطلب دو سبکوی نشو او مطلب تا دی خبوی تاتی دی عزت سادر کس کرے ہو موزے ورطا پسرو خانو تلینا خزا جوڑو دوار اندا سیو کنا دولت خانا یاد ساتا خان تستاها نگانگا تاکه ما قبوله کی او کنا ایجینه تم وارا دی خانانو دمی سرواده کول او طلاق ور کول دادی امزول دکتی پیشوی کم کورتا چی دشپی پیزت لاری داد کورا دهار کورا بر ساری ببیزتی راجی ببیزتی خبری نیره و سریع دولت خانه زیو پختونیم ده پختونی وجبی ما دی جنه تخبر عزت ویلی ده اخبر عزت با دی جورو بیا کیم تا خان طول من لتا زمان تماشی کنی دی و دنن نپس با دستاسو تماشا با زیبوه چرتا بوزی کماندرا انا ما چرتا دا تپوس کړل کی ته سکه او سنا تا زما خو خدا چرتا بوزما او چرتا نه اچي به بوزي کولی دا چرتا سلام دو فور خیر دې تا خو پدر منصور خانا مانو سمندر چپو چې تو کوالی کنا غدا کراچا سر تا ګورا یا دے بازار ہر گل اول سنوں دبار ہار جان کرس خانہ ہاں گل سر باغ زینو او دا گل دس گونا دک دے دس گونا یہ سالم کو منگا سن سکڑی پسڑا خبر دی سنے کا وسنے داسی خپشوی داستا خزوی خزا نو بیدن اللہ پس دازا ما خزا ہو کرا
دا زما عزت زما غیرت ته زما پختو ده او زما عزت او زما غیرت ته چې څوک په بدو سترګو ګوري دا سترګې به در وباسم. دروغ مه وایه منصوریا، ستا یې ټول خاندان پېژنې. نو خو ستا خاندان دا ټمه قبلولی شي او نه ته دې ټمې نه خپله ښځه جوړولی شي. ګوره سمندریا، منصوریا یوازې ونه ګاړي، هغه زما په شان ترې روز لري. جوړوم به دې پېروزیا، جوړوم به دې سمندرا ممتا سے پری خود سمندرا ایدر باندې ستر گرو کی پتا شو ورتلو اونې وې اے آشنا مانو سمندر دے اور سمندر چپو چھ سو پاڑی کنا راجا کرا چھ ہاغ اثر تا پوری ہاغ اثر تا راجے چھ تو جدا تصویر تصور کی جوڑ کرنا او اخیرا مینې ما چرته د مینې سوچ نه کړې کله نه چې تازه ما په سر ته حیا له پړاوا چولا نو استاد پر زما په ځر کې ډیر مینې پیدا شو فرشته زه بالکل نشم جی خان بابا بچے دیکھیے فرش خان بابا کیا سو پچہتر خان بابا لما سمر گری راغلی اغیرہ تبل مزہ ایسار شاہ حل تمش پاو کا گورو بچے کم برگری جتا پا بارش پا مجورے استا دوستان ندی تا دشمنان دی او گورو کنا بچے تچ پا دیکھوڑ کی نہیں دو پتا مال حال سو کم غلطی شو خان بابا آئندہ بدا سے نکل خدا بچی تو جان ترچ کا شروع ٹھیک ٹھیک ہے گورو بچی مرد اچھا انتظار میں اب ایسے بڑھا شو ہے خان بابا دستاسو پا مطلب بانی سپنی نو شما مطلب میں دادے بچے چی دومر جیداد دپارا او دولت دپارا یو عرص پکار دے جی خان بابا دستاسو بلکل ٹھیک ہوئے دستاسو خبرہ پا گل بدلا اسی پا گل بدلا دازا ما دیر ارمان دے ما تے او نسوی ضرورت دے جی خان بابا دستاسو اس غم مکوئے دا با انشاءاللہ دیر ضرور شی اسی بوشی دو آدن بغیر بوشی آو جی خان بابا نا جی خان بابا مطلب میں دادے وعدہ ضروری دی زب بچے تا مازغہ پہ زیر دی دتا لار شاہ بیا خبر ہو بیو کر نوستہ سکی گی منصورا سب بچے پلار مالا وعدہ کی زب آدھوئے میں چما وعدہ کرے نا منصورا تب اس شلاتہ درون میں چما وعدہ کرے حسنا اغتانی دی ہوری دی چی پا مینہ و پا جنگ کی ہر سچائیز دی یو سورا جو مرا نخپئی بیا بنا دا سو سڑیا منصورا و دا خبر بستا پلار اس کا لونا منی ولی یار چی تا کوئی دن کڑی منصورا اخپل جن سما دا پارا ما خرابا اخپل پلار پلارو کو منی
شبنم ما تاسره مینه کړی خو واده به تاسره وکړ که په دې کې زما تاسره ولاړ شي کنه خو پروا مې نشته خو منصوره خو مو پرېږده زه به عمرم زما په خپل پلار سره خبرې وکړم ځه یار چې څنګه دې خوښه ده ما غرنګ
باختا گورا ظالمان کو سپریم رہو بکاوے کا چنجی پکے لگی دی نے کا سپریم را اور را سار لگا تو سکو دادا میر میں ارے اون نا پالتو سانجو وخت دا اون لگی ودو کی اچاریا میرا بیر سمندر خان یرا میرا زتی ستاک ملاقات لا کلا راشم پدی باغونو کی اخته اخوا دی خوا گرزی گرزم پدی زیم چرته چنجی پنی لگی دلی چنجی پدی باغ نه لگی دلی میرا چنجی باغ استنه لگی دلی دے کم استنه باندی تاسو ټول خاندان والا او په یقین دی ناراضی ورشه شبنم والا خانی دا چې منصور خان دا دې په خو کې پو تاسو یې سمندر خانه سمیم نه ورشه ول ستر یو مینا ورشه اتر ما سره ډیر بچلو دی مالې په مخ باندې سمیړه راکړیو او زه ګورم تاسو خاندان مانه څنګه بچ پات تا ته ګاډي پرمیش کړو دا وخت دا ګاډي چا جان هو هغه بنگلا منصورا دا څنګه منصورا بل دولت په یو ډمه باندې دې انا شامرا دا زما په فضا او زما دولت ته چې پچایې وځو هغه به وځو تاسو کې مال ته پوسول ورا زستا وه زکه چې زما دا اور واده تا سره کې دوواله دي چې زستا نه تاسو ته کوم چې څوک پی گئی غل شامرا ته دې ته پوسول ورا راغلي هغه زما نو زما د پلان په سره او دا زما په سره ده چې زه څه کوم هغه به کوم گوا چې سړی وایي عمره گوا او دومره اورا چې د خپل خور کور بروان کې جان ته دا ټول خبرې هڅه بکواس دي نو ټینشن مالک ټول سور یاله خراب خان بابا په ډیرو خبرو دینه پوهیږم کومه غواړي کنه نو ما غچینه برانه غواړي غلې شرط سلم خان غلې شرط اس پتی دی یو دمه په زما انکور جوړه جنجرا زمور اوبه چې سوې نو سوې وې هغه د دې چې کوم جدا په خلا نو مغه سره ولا وادو زکا چې هغه د دغه په خلا تا نه او کاکا میټي کوی بلارا خزه د خاون خو خی د کلینا او بیا غوتا ډیر مخکي سما کاکا لټه منه وکړي هغه ستا کاکاو ا زما مجبوری و زکه چې هغه ماته کور پرې خوړ دی کپ دې شوبلارا او تا مال هغه چې نهونه کړه نو تا کور بس زبا زبا دا دنیا پرې کم دا دنیا ورارو ته اس به کرم کو کدا دنا زکه شرم او دا ارمان بدلا دا تر پورا کوي دا تر راو سمن سلطان نشو پر ہوتی
او بیا بس چرتا زما ما او گندا بازار تا چرتا ل جمل تو خان را وسته خو هغه گندا بازار ما ته منصور خان د پاره پرې کړی تو خدای د پاره خان بابا مال په خپل کور کې د نوکر اونې کې زیا تا خو زما د سر نه د حیا له پټم بل کوي نن یو د سوداګر یو بل ته مخامخ ولاړ دی نن یو به وسه پلار ته یو دمه سره سودا کول واړی تخپل زه سودا تبر دولت په نظر کم چې ته به سو جب نشې کولې تختا سو سوای خان بابا زه دا غواړم زه د نورو شي زه وافان کوم یا بابا یا خو ته به راځې خان بابا ته من څنګه زنده شم ګلې دې ما پوهیږم نو دې خدای منشاء کوم چې سپم ساتو نو دا سن تاسو څه کوو زما کونا زما جنازه و ته شي خو یو دم زما این کور بالکل نشي جوړې دې ساتو خدا سنت فوسی کو دماغ کو نہ دماغ جنا دا وتی شی او دم زما این کو بے نہ خبرو حق میں سرشتا دغه ته د مال ترز وی او بل دا استا په نامه زما کور ناستا ناستا به میرا زما ذهن اما شوم ول رشته نه منی ولی به نه منی ستا خور زما په کور کې ناشته ناشته دي زه د خپل خور لپاره خپل ژوند مشر تبا کوله خپه دا وی چې ته خپل خور بل چاله وکړه خوشي درخانه ډیر بد وکړه سره ډیر بد سلیم خان دی په غلط لار راوړو الا لا سلیم خان څه غلط و چې خر د خره کمی وګه د پری کوي او هغه بیا ته دی ورې دی چې څنګه مې هغه سي جه لکر خان سلیم خان کمال سګل راوړا زموږ مه تي وځه خړیا چې زما غون ته ترلري قسم په خوره کوم چې پیرانو پنګيږي مو چې زما تا پلار سر زما خبر وکو کنه او و میکړه اغیره ته ویل چې تا پریدم او کته به پرې نه خو دی نو زه به تا خپل جیدار نه حق مان نه غي او دا غي جیدار پرې خو دی او ته به پرې نه خو دی او تا نه رانه منصور زه ته یو خان سره واده کول غواړم ته غریب سره نه سنم ستا په فور کې کار کول ته بچی وړه نه غواړم زه ایشیشره غواړم ایشیشره داسې ستا غمینه ستا وادي ستا غلوزلو شو هر څه ته روغ منصور ډېر ښه شبنم ډېر ښه په دې چې نن تاسو ما سترګې وګورئ او ټولې د مکر هغه پر دې دی پاتې کمی چې تاسو خپل مخ باندې راوړی کړی ته یو دمه وی او دمه پاتې شو ته د یو سړي سړي د کور مېرمن نشې جوړې دې تاسې ګڼه نه ګڼه سره زه ته ډېر خپل په خو ما ته وختي ما هو ویل چې زما په ګوري زما په ګاډي زما په نوکراني زه ما ته غریب سړي په مینا کو سارا نه کیږي ما ته څه پته ته په ظاهر باندې دومره ښکلې او په باطن کې دومره ګندرې چې دا د نیټو قابل نه دی لا زما ګنده بازار ته ته د مال ګنده بازار نه کوي ته زما د مینې کوڅه زما د نه پته قابل نه دی زی زی تو ابازو نه برازی
تا چې کوم د خانې خوبونه لیدل دا غری پوره نشو واپس دی بالا خانې تراغلی واپس کی کوم بچی خوشو بچی چې دا غړمه نه خلاص شو زه ورغم چې هغه مر سره ساده واده خبرو تا که په هر نظر کتلې یم ستا د خیرن زړګي نه ښکلې یم ای منصوره ته ولې نه پوهېږې زه تا سره څومره مینه کوم ته ما سره مینه کوې او زه بل چا سره مینه کوم بل چا سره مینه کوم ته یو ځل زما په سترګو کې سترګې واچوه خو دنیا مې درنه هېره نه کړه نو زما نوم به سلمان ای زما دې ستا په سر کې ملنگ یارا اس کا مزہ
کبنگ یارا اے غم دکھلا ملنگ یارا اس کا مزا کبنگ یارا خمار خمار کات کبی اے لونگ لونگ یارا دیر می ارمان کڑے رے ستا دستر بجنگ یارا غم دکھلا ملنگ زندگی بھی نہیں اس کے لیے بھی نہیں شیر کرا
فریشا تنن بیا غدمه پس تلے او خان ناوا غل ده ضرور در ستار مان با ضرور گرا کو او ستا په خو خبا و دکو ما او دیرم د پاسه را پیاله ترورای بیا زما کار مو پاتې او ستا کار مشته د تاسو خبرې کول لره وای د ماماز بیا څه خبر ستا خپل کور دی ترور بیا زما خبرې کول څوک زه په خپل تاسو خبره کول غواړم د ماماز بیا سپا خبره کوا ته ویل څه غواړې ماما تبدار ترور بیا زه تا نه ځان مپاره سلمه رښتا وای دا څه ویل ماماز بیا تا ته پته ده چې زما د خور رشته په ډوروالي باندې شوې ده او هغه هم د منصور خان سره هغه منصور خان هغه خو په یو ډمه میم تاسو څنګه د هغه پته میم ډمه ها ګوره منصوره ما خپل ژوند تبا کوا او نه زما مینه ولې چې ته زما ژوند او زما سای ګوره سلمه تا ته محسوس دی دا ټیک دی زستا سای زما ساګانی بل شو دا سوي منصورا تا په دې خبرو خو بتول کورو نه وران شي ته دا کور دوه راځي دوه خبرې کوي نو ما خو دې له کور وران شي ټول جن نه بربړ شي مرګ دی راشي هغه دملا چا چې زمانه زما جانان جدا کړی نو سلمانه دا سي مو او دې خو دې ویلا زما جون مرګ کی زما زما یار ستا عزت چې دی که نه هغه زه خپل عزت ګڼم خو حیرانه په دې ما تا منصور خان لا نیټه ولې وه ستا په مطلب پوه نه شو وی بشي مطلب مې دا دی چې منصور خان خو هلته ډمې له زي راځي خو تا وله بیا هم د خور نیټه ورکه د واده نیټه مې وله ځکه ورکه چې منصور خان هغه ډمه پرېښې ده وکه مکلا میرا منصور خان خو راغره جون نه ری وته سو شو کډم راغره جون نه وتا دا سه وی سمندر خان سوچ به مکا میرا او ور شو په خپل ستر کو یو ګورا بل خور دې خور نو ساته وساته ورشه زمانو من سمندر دې دا سمندر چپور چی سو کوالی کنا هغه بیا را کراچه ها سر تا ګورا ابل تیل ما واچول اوس په هر غندو ته تاسو در میږي تاسو هر چې دو دلبر سوري پکانی مولا زما په دن شوی دا ګورا منم چستا په دن شوی دا هغه تا نه کوم که قبلې می او کنه می قبلې خو زه داغه په نامه ناس ته پښتنه یم ګورا سلمان پختو کې پختای ماتي اسه نه چې سبب یا خپای د سبا مړي په سبا خپو ته اوس لې شي درته نه او بیا دې ته ونه وینم ما خبر وره نه ورم لګرا پورته کچ شمان شرمېګم ما ته وې جانان شرمېګم ما خو ټول دنیا پریخوا ستا سپین مخ اوس ترې لرې که زلپان شرمېږم چې په سترګو مې لیدلې سترګې ستا دي په والله چې ډېرې ښکلې سترګې ستا دي هلته مه ګوره جانانه خفه کېږم ما په ځان پسې لیکلې سترګې ستا دي La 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 la
زپخ پر نیم راوی زخ پر بی وسای او مجبوری راوی دامتا کزان وای نہ خدا کرے را پوری خان او کتا وای نہ نو زوی ملی ونی کی زنا پوری گم چی سو کم ارسو خدرا نہ واسو کنور سپاتی باغم نہ واخلا لو بی اور جنہ تبا زما وجری ترا دی او ته منصور خان په واده کې به کړيږي نه خان سنور نه غړېږم ویلې چې ما منصور خان سره واده کړی دا چې سبا نور نه غړېږم ګورجنې تا زما ویلې ونه کړې دي بلنه بدا یقین ورکی چې زستا مين نه یو دم یې کینه هغه به مرشي او چې هغه مرشو زما په دې دنیا هور لا هور لا او تا به ژوندې خو دا خبره خود مشران وی خود زمان مور پلار نیشتا رو را چه سنگ استاس خو خیلی خازا خو ری زمین ترل وردم سیاسوال جواب بتا رسول دیر پتہ نہ لگی چتاب دا سونا حیا دار جی نہ کونا ڈمی جوڑی کڑی چی نہ کوئی عزت نہ بدلی لام کڑی تا
زما بلاسي خستا بگریوانی بس بچی بس کا تا خو زمو دو سمیر راوی تو متا سر وادرا زبر دین پس یا و تو سر لگاو ماں باپ کا بچی ماں باپ کا ماں باپ کڑی بابا ماں باپ کڑی زمان زلو وقت سلما تبا یو راضی او زمان دمین اقرار بکی دل برا زمان زلو وقتل و دبل پنوم ناستو خدا جی ده منصور خان رشته ختم شوا نن نپس زماش بی منگ تلار سپا شوا رشتیا وی؟ آو دولت خانہ نو دا سوایا کنا تم چې زما کارو کی کنا پیمان چې په دولت کې بده پټ کما او چا سره چې پیسې وی کنا ناغ سړی زما ډیر خوفي ولې زه کسان ته دولت خان ویم دولت خان پیش وی نو بیا ته د دولت انتظار کوه او کې تیار ساته څه پوه شو سوچنا کہ دون سوچنا مکہ وسلیا دولت خانہ ما خدا سوچ کڑیو چ شبنم بزما شی زما او اخی اخی خدا بالا خانم پر خوا وسلیا زمانم دولت خان دے دولت خان اوے دولت پما باندھ ڈیر گران دے تب زی او واپس پم دی بالا خانے ترازی تم رے غمونا مکہ و سڑیا رابشی دولت خانہ رابشی خوہاں غفن بے نبی نبو بھی آغا خوندے شیشے شی ماتے شی او بیا چھوڑے شی وہ ترسے نہ ختمی کی ترسے نہ ختمی کی سرد شبنما سرد شبنما
درجة سمندرية تاسو دلتا مونگا دلتا نشورات لیسا ما خودر دویلیو چپا یو تیکی کے دو توری نزائی گی پختن کے ننگ پورا کشلنگ رباب پیتن چی نوی آغا پختن آغا رباب آغا تروار مار بیازم دا پختن خواب آغا خورا کی پیدا شویم کم خورا کی چی دا خوشان خان خطک گونتی ننگیال سیگی دلی دلی تامرنكم زما رو تبلار سنگ سپالتی من لارا بس تم رڑے رہو خان گڑی گمزو اس تڑے تشوی شبنم رات داسی مسکیشا لکا گل چی دا سہر پا پرخا مسکیشی خان زماوی سہر و ماخام کی جڑا ہی کری دا زپا جڑا کی پیدا شم او پا جڑا کی لوی شم او پا جڑا کی بمڑا شم خدا جڑائی زما پا قسمت لی کری دا شبنم رازا چی دل تانا دے دیر لری بوزم چلتا سی رکھتے ہو سب خان سو رو پسی مندے ماوا او مزا ماں خوبو نبینا زدو جی زما پا زڑا کی بل سوکتے سوکتے خا ستانا کھولیم دے او ستانا پترنگ ہوندے خوری دا قسمت سر تو جنگ نیسی کوری خشو چلا خبر ختم شو خبر اخو ختم شو خورا تکاری چی زمان پا قسمت کی وعدے نیشتا دل براشنا دا چر تروان یا رازی خبا خبا خکار بس روڑا زمان زمان گو بایتا چی مینہ می زمان نشوا بس زبا دی وطن کسو کم دا وطن ام دا تفریدان لڑم چا سر ایم یا باجی زی رشتی آوے باجی دائیس چلو کو باجی باجی زی چاہتا پر اپنے باجی سمندر خانہ تیرو دے پولیس لو تو او دیتا او زو Thank you.
ظلم شي. ما بطاطا يا كبير تستاخ لي وسوي اوخ كده برسوي بطا زمانة منا نزل خبر الهزان سيو وچدا هرچا كدي وسمي دسمك تلتا سو دسمك تلتا منصوریا ما خو پاسمار مفتی ولا تعالی ما پس بکره منصوریا ایرتو دمخرا دا لو بدی وسوزی دا خو اوس پته لگی چې خلو زما سوزی او کشتاشو